دلو یا بخون کی خدای پنامه السلام علیکم امریکا په افغانستان کې نه پوزی اډي غوړي دوه ورځې وړاندې ولسمش رامت کرزی ویل چې امریکا په افغانستان کې نه پوزی اډي غوړي خو ویل کیږي چې لکه نه چې د افغانستان او امریکا ترمنځ د استراتیژیک تړون او بیا ورپسې د امنیتی تړون مسله راپورته شوه د سیمې او په خاصه توګه گاونډي هیوادونه له مختلف لارو څخه پر افغانستان باندې فشارونه راوړي د افغانستان پر خاوره باندې د پاکستان تیری او د ایراني عسکرو لخوا د لسو افغان کارګرانو وژل یې د دغو عکس العملونو د تازه بیلګو په توګه یادولی شو همدارنګه روسیه هم چوپ نه دی پاتې د روسیې د ملي امنیت په غونډه کې د افغانستان په اړه د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین اندېښنه او څرګندونې هم له دغو عکس العملونو څخه خالي نه بریښي خو امریکا په دې پوهیږي چې دوی ته د پوځي اډو ورکول به افغانانو ته په کوم قیمت تمامیږي زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرون لیدونکي یاست په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه احمد سعیدي د افغانستان د علومو اکاډمۍ غړی اکبرجان پولات لیکوال او ژورنالیست مت خاني تاسو ټول سړي مشه بس کړئ سعیدي صاحب درغوز به شما مې فکر میکنید که عکس العمل که در و آخر در مقابل افغانستان از سوی کشورهای همسایه و منطقه صورت میگیرد تمامش به خاطر حضور نظامی امریکا پس از 2014 خواهد بود؟ بسم الله الرحمن الرحیم بعد از سلام عرض ادب بدون شک کشورهای همسایه ایران، پاکستان و کشورهای منطقه که روسیه و کشورهای حتی چین وقتی که اونا احساس میکنن که پایگاه نظامی امریکا در افغانستان مستقر میشه اون هم طوری که آقای رئیس جمهور اعلان کردن که مثلا در جلال آباد و گردیز و شیندند و هرات و که تقریبا و همچنین مزار که مناطقی هست که تقریبا هم سرحد با همه کشورهایی که در امور افغانستان به نحوی مداخله میکنن بدون شک این کشورها تشویش دارن و اینچه که از توانشان پوره باشه در امور افغانستان مداخله میکنن تا حدی اقل با حضور داشت امریکایی‌ها هم در افغانستان صلح و امنیت برقرار نشود و از طرف دیگه این به درایت ما و دوستای بین المللی ما آمریکایی‌ها ارتباط میگیره که ما چینو عده یا چینو پایگاه و با چی مشخصاتی با کدام معیارهای تعریف شده در اینجا سازماندهی میکنیم که حداقل از تشویش همسایه ها بکاهیم بله. و طوری حرکت کنیم و طوری سیاست کنیم که همسایه ها از حضور ازیرا تشویش نداشته باشند بلکه احساس آرامش کنند اگر ما در همین لحظه تهدید را آغاز کنیم یا مقامات امریکایی تهدید آغاز کنند بدون شک این دستگاه و این پایگاه ها به جایی نخواهد رسید که ما در پرتو وضع آرامش شدیم اما فکر میکنید که اگر پس از 2014 زمانی که پیمان امنیتی میان امریکا و افغانستان به امضا برسد و امریکا در افغانستان حضور داشته باشد چند پایگاه نظامی داشته باشد آیا امریکا حاضر خواهد بود که جلوی این گونه تهدیدات در مقابل افغانستان بگیرد؟ ببینید در آخر شما میفهمید که در ولسوالی گوشته و لالپور بعضی تحرکات شد وقتی که از مقامات امریکایی پرسان شد که شما منیسی دوست استراتژی ما اونا همه را حواله کردن بعد از 2014 یعنی تعهداتی را که ما در مورد افغانستان کردیم یا تعهداتی را که میکنیم بعد از 2014 عملی میکنیم اما باید ما ایرم فراموش نکنیم که در وضعیت منطقه همونطور که به ما امریکا دوستی داره با پاکستان هم داره و کشورهای دیگه داره به استثنای ایران حاضر نخواهد بود که دوستای دیرینه خود مانند پاکستان یک شبه در بدل ما تبدیل کنه و همه طرف ما را بگیره ولی کوشش خواهد کرد اون چی که موضوع بحث است و اون چی که دقیق است که باید آدم سرش بس کنه این است که ما چی رو درایت را به کار میبریم و از این پایگاه ها بله. آیا به نفع توریسم کار میگیریم آیا به ضرر توریسم کار میگیریم از این پایگاه ها برای سعادت آینده افغانستان و منطقه چی میکنیم اون هست که موادی باید عملی شده اون مواد تشکر خغل پولات اوس دو طرف دی یو خطه د سیم یو گاوردی و دونو هغه حساسیت ته د دې پوزي اډو په مقابل کې چې مختلف لار نه غوړي په افغانستان باندې فشار راوړي یو گاوندې هیواد خاور لاندې کوي کله د تورخم دروازه بندوي کله ماجرینو باندې فشار راوړي چې وزه له پاکستان څخه بل خواته ایران د ایران هم عین شکل باندې هم د افغانستان خاور لاندې کړي چې هغه ویل کېږي مخکنی خبره ده اما د دې تر څنګ هغه کارګران چې د کار لپاره زی هغه وجل کېږي چې لستنه ویل کېږي پرون وجل شي تو ته نوټ ټپیان دی په دې پیخه کې اوس افغانستان څنګه کولای شي خپل ملي منافع وګوري اوس امریکا سره باید امنیتی تړون لاسلیک کړي امریکا تلته پوزي اډي ورکړي کنه د سیم یو گاونډي یوادونو اساسیت په پام کې ونیسي بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم زه فکر کوم سړی باید خپل هیواد هم د کور دننه مطالعه کړي هم د سیمې هیوادونو مطالعه کړي د کور دننه کچیرې کې موږ یو ملي قوت درلودای په هغه صورت کې یعنی د بهرنیانو دپاره د سیمې د هیوادونو دپاره د لاسوهنې زمینه مساعده نه وای په هغه صورت کې موږ کوی شو د یو ملت په توګه یو پریکړه وکړو او د په سیمه کې یعنی خپله خبره په خپله وکړو
او بلې خوانه کچېری کې زمون غونډي هی ودونه دوی د افغانستان کې د ثبات لپاره افغانستان کې د سولې لپاره ګډ د افغانانو سره کار کړی وای په یغه صورت کې موږ تصمیم نیوای شو چې یعنی د دلته د ناټو یا د امریکایانو اړې دی وی او کدی نه دی په یغه صورت کې موږ هم مسؤلیت او مکلفیت مو درلودل د غونډي هودنو پوړاندې ځکه چې څوک چې غونډي در سره د اصول په اساس باندې چلند کوي ته مجبور مکلفی چې یغه سره په مغه اصول باندې برخورد وکړي ګورې دا 15 درش کال څه چې اند داوود خان د وخت نه تاسو سین شاید کوم لګوي د داوود خان د وخت نه په افغانستان کې زموږ غونډي هیوادونه لاسوهنه کې په ځنګړي توګه د پنجاب لاسوهنه دلته بيخي پوسټر ګورېدل کې دلته تاسو وینئ چې د خاصتن په د ورستۍ شلو کالو کې دلته یو لوب رامنځته شو چې د سیمې هیوادونو دغه کورنۍ جګړه د شانه تغذیه کوله د افغان ولس ټول شتمنۍ نابود کړې او افغان ولس په وینو ولړلو او د افغان ملت د یو ملت په توګه یعنی د خطر سره مخامخ کړلو او نن تاسو د چې موږ نشو کولای یو ملي موزګری وکړو دا د امدغه غونډي هیوادونو د اغه لسوهنې نتیجه ده چې زموږ په ټولنه کې یا د زموږ په ملت کې دوی خپل اغه تلیڅټي تدریج کړي یا پالیسی د افغانستان پروډان د روخانه ده چې ام د ایران پالیسی لیدل کیږي د خلکو پان باندې ام د پاکستان لیدل کی اوس په تاسو حالت کې موږ اوس دلته راځو دیتا چې کچری کې موږ یعنی د ملت په توګه او د هیواد په توګه غواړو چې ځنو وښګرو موږ طبيعي ده چې ځان سره باید یو قوي دوست ولرو او قوي دوست یعنی د اصول په چوکاټ کې کچری کې موږ د امریکا سره ستراتیژیک تړونه چې امضا کړی مده او اوس نظامی تړونه ور سره امضا کو دا زموږ د ځمکنۍ بشپړتیا زموږ د هیواد خپلواکي او زموږ د راتلون کې اقتصادي پرمختګ د پرلار خلاصوي په یغه صورت کې د افغان ملت مجبور دی چې دا امضا کې ځکه چې دا د دوی د هیواد د ژغورلو او د ملت د ژغورلو یو مسله ده اما په تیر کې امریکا په خپل تعهداتو باندې د افغانستان په مقابل کې وفا کړې ده او تاسو پیش بینی کوئ چې امریکا سره امنیتی تړون کولای شي دغه مسایل تضمین کړي چې افغانستان به قوي پاوز ولري ښه اقتصاد ولري موږ وایو دلته هغه شرایط چې د افغانستان دولت یعنی چې باید وړاندې کی هغه دا ده چې موږ کچېرې کې یعنی تر دې حالت پورې موږ د دوی نه امکانات باید ترلاسه کو چې موږ په سیمه کې انډول ولرو د سیمې هیوادونو د نظامی قوتونو سره امریکا به حاضر وي چې دومره کچری ازیر نیوی په غو صورت کې موږ یوې خوانه موږ د سیمه هیوادونو ځاند پر دښمن کو بل خوانه د موخته هغه توان رانه کی هر لحظه چې دی او غړی وزي په غو صورت کې خود موږ دغه یعنی خودکشي د افغانانو لپاره بنا ان موږ ډیر تاکید باید په امریکانو په دې بو کې یوې خوانه د امریکانو ستراتیژیک دوستي موږ لپاره لازم ده بل خوانه د دې ستراتیژیک دوستي موږ باید هغه سي غټه واخلو چې زموږ ملت او زموږ هیواد د یو هیواد په توګه د ګوندې هیوادونو د سیال په توګه په فوو دريږي یعنی موږ شتمنۍ لرو خو د نورو د امکاناتونو موږ تر دې حالت پر چې په فوو دريګو موږ مرسته تاړتي لرو ډیر مننه کوم انشاء الله به تاګر خغل خانی آیا کېدې شي چې هم امریکا سره امنیتی تړون لاسلیک شي هم گاونډي هیوادونو د سیمه هیوادونو تقنات ورکړ شي چې دوی پوزي اډې په افغانستان کې ستاسو په زیان نیوي بسم الله الرحمن الرحیم سلام استاد پرمل منو خغلو لیدونکو او اوریدونکو تاسو ګورئ په 2001 کال کې کله چې هم دلته بهرنی قواوی راتلو یا د ناتو پوز راتلو هغه کوم منډیټ له امنیت شورا څخه اخستلو یا کوم اختیار یې ځنه اخستلو په دې کې د پاکستان رضایت شامل وو او حتی په دې کې د ایران رضایت شامل وو او ایرانیان تر دغه ځای پورې په مخکې لاړل چې بالکل دلته د دغه پوځونو راتګ هرکلی وکړ د طالبانو د نظام د راپرېوتو هرکلی وکړ او دا تسلیم کړ چې دا قوامې د تروریزم پر ضد راغلي دي او د تروریزم پر ضد باندې منډیټ لري د تروریزم پر ضد باندې دغه لري اختیار لري د روسیې فدراتیو جمهوریت همدغه اوس کله چې ناتو وایي چې موږ ګوزو هغه وایي چې ستاسو ماموریت نیمګړی پاتې دی او په نیمګړي ماموریت کې نسی وتلای ستاسو ګوري چې روسیې مطبوعاتو نه لري څه دغه چیغې راوځي زما په دې باندې په دغه سیمه کې ثبات په دغه سیمه کې د بې ثباتۍ اساسي عوامل د منافعو ټکر ده د منافعو ټکر یو نیابتي جګړه رامنځته کړې ده او له دې نیابتي جګړې څخه زه اوته دنیا او هغه څوک چې دلته قواوی لري نه خبره نه دي زما په نسبت تر هغه پورې چې خپل سیمه یا د سیمې هیوادونه د امریکا له متحده ایالاتو سره د منافعو خبره حل نه کړي تر هغه پورې دې لمغه نه څه وخت نه شي پکې د ملت په توګه باندې د خپل بقا په سټیج باندې له دوی سره خبره کوي
سیزمک دیو ملت پتوگه باندې د خپل بقا له شتې تاسو ته دا خبره کوي سیزمک په ثبات کې ستاسو ثبات نه ده. هغه تروریزم چې سیمه ترغله دی یو کرایي تروریزم دی چې فقط پاکستان هغه باندې تجارت کړی ده. هغه تروریزم چې په سیمه کې متحرک دی هغه یو کرایي تروریزم دی چې ایران هم په هغه کې متحرک دی. که چېرته دغه دواړه هیوادونه وغواړي چې سوله او ثبات راشي او له نړیوال هغو اهدافو سره مرسته وکړي چې هغه په دغه سیمه کې د یو دایمي ثبات په لټه کې دی او دایمي ثبات په سیمه کې اما قانیسته که چیری هدف دا وی چی امریکایان په افغانستان کې پوزی وډ اډې ولري او د افغانستان د حکومت په وینا او سیدی صاحب اشاره وکړي افغانستان قوی پوز ولري دلته افغانستان خې اقتصاد ولري پرمختګ وکړي آیا دا به غونډي ودونو ته د منلو وړ وي؟ زم دا خبره کوم کله چې غیر خپل منافع او ټکر ویني د منافع او ټکر دی یو ژوندۍ افغانستان پر راپورته کول کی ویني دا اوس موږ تاسو خبر نه یو چې لږه ځای څخه د کونړ دی او بو پروپوزل د لیګل کیږي د پاکستان سفارت ته خاص د موږ سره امضا کوي ولی حکومت تلګل کیږي او په کوم مې وینا باندې اوس د موږ تاسو هم دغه څه غوښتي ورور کې چې ته ناتو وزي په دغه سیمه کې تاسو د خپل خارجي پالیسي کې هغه تغیرات راوړي چې هند بدلته نه پلیدي ولی همدغه هندستان ده همدغه هندستان ده دی له نظر نه شي ګرځولای لمدغه هندستان سره د تجارت سوال د پاکستان د روشنفکرانو له خواسته پر مخ وویل کیږي او د خپل باندې له پاکستان سره د هند سره د سولې خبرې کوي او د سولې خبره په همدې توجه کوي چې هندستان د سیمې اوستر مارکیټ د پاکستان رنځور اتحاد اقتصاد یوازې نشي کولای په پښو ودرېږي باید له هند سره موږ تجارت ولرو هند تر ټولو مطلوب هیواد د تجارت لپاره هند تر ټولو پورې ښه هیواد د تجارت لپاره کله چې دی په بهرنۍ ستراتیژیک کې یا خپل پالیسۍ کې هند یو دښمن په توګه نه پیژني او تر ټولو ښه دوست دی خپل رنځور اقتصاد د بیرته ژوندي کولو لپاره بولي موږ ته ولې دا حق نه لري چې موږ د هند له ظرفیتونو ګټه پورته کړو هند په سیمه کې یو ستر ظرفیت دی هند طالبي ظرفیت دی هند صنعتي ظرفیت دی هند د بیوروکراسي ښه تجربه لري هند د بیا رغونې ښه تجربه لري هند د کلو د بیرته راپورته کولو ښه تجربه لري هند د وړو صنعتونو د دغه موږ دغه ظرفیت په سیمه کې څنګه له نظره وباسو کله چې پاکستان له نظره نه باسي او ماته وایي ته وباسه یعنې د یو غلام زموږ جګړه پر دغه ډول سره موږ به هیڅکله زه هند جاسوس ته دغه اجازه ورنکړم چې غل تورخمه دیدم و کې یا د ننګرهار په قلمرو کې د پاکستان کې د بې ثباتۍ چوت په ذهن کې راواشي اما هغه انجینر مره غوښته چې درون ټاپې دغه کوم زګوارم د درنټې سل میگاواټ اپ دښنا په 3000 میگاواټ اپ دښنا بدل کړم دا د ځان لپاره خطر بولی یعنی کله دا معنا لري کړه کوم چې موږ ورته وایي چې پاکستانیانو تاسو داسې مکه وایي چې په ګوادر کې دا کومه چې اوس قانون سه پساسې پښتنه ده چې چیرې امریکا غواړي د پوزي اډي ولې د افغانستان حکومت هم دغه اډي ورسره لاس کوي ایا فکر کوي چې امریکا باندې تجمن پاتې شي چې دغه تهدیدونو مخه ونیسي لکه د قاسم غوند خلک یا لکان نور د پاکستان د تجاوز په مقابل کې په شهادت ونه رسیږي یا د توپونو بریدونو لاندې راني شي خلک په کونړو په دې ځایونو کې زه خبره درته کوم دا زما او ستاسو ظرفیت پورې اړه لري که زه ورته دومره پیاوړی سم چې له امریکا سره یو ښه پارتنرشپ جوړ کړو او دغه پارتنرشپ په ملګرتوب لپاره هغه مؤسسات امریکای سپر کولای شي هغه تشکیلات سي امریکای سپر کولای شي او په هغه تشکیلاتو کې خپل پنګ محفوظ او غوړی داسې نه پنګ راوړي یو دلته 500 منځ مو سره ظرفیت دی څه ډول ظرفیت پورې دا په دغه ظرفیتونو نه شي کولای دا فقط موږ دی وطن پرستانو په توګه باندې ککړ واقعا وطن پرستانو اوسې اوس قانې سه مشکل هم دا چې دا مایکروسکوپ په څوک وخت یې زربین د وطن پرست په افغانستان کې ولټي هر څوک دا چې وایي چې زه وطن پرست مو زه خسرې او تشخیص مشکل نه بله څوک هم د ګروپ او د تور تاریخي ترمنځ په تبکیب کې دغه نه ده پات نه ده هر څوک بزنس دا ګروپ رانا لري یو خواته یو تکه تور تیار ده یعنی تاسو دا فکر وکړو چې تاسو په زربین باندې دا کوي دا مسائل دغه کوي زه خو څو مشکل ده چې وطن پرست سره چې هغه چې تاسو په نظر وطن پرست یې وخت کې په هر څومره تور تیار ده او منې په شمار دي که په هر څومره تور تیار کې منې حسابې خو مقصد د هغه دغه دغه جسمي دغه بل کې منې په شمار دي او منې شمار لري سو د هر څومره حالات بدل سي افغانان وطن پروش نه دي افغانان یو ملت دی افغانان اقدار لري افغانان ظرفیتونه لري افغانان خصلتونه لري افغانان ګټې لري افغانان یو جغرافیایي لوکیشن لري د دغه ټولو په طبيعي موقعیت باندې موږ له دنیا سره روابط وو ولی افغانان او هغه کسان چې په واک دي هغه سره شریکوي افغانانو خبره بیل ده هغه څوک چې واک لري صلاحيت لري وطن خرڅوي هغه بیل سره وي ته ګوره دا چې وطن خرڅوي د زما او طالب کفایت یې سره دا چې وطن خرڅوي دا هم د امده پاکستان شیطانت ده دا چې وطن خرڅوي د امده هو خلکو شیطانت ده اما فکر دې دغه پاکستان منافې دي که د پاکستان خو پاکستان به تر سترو سالنګ پورې غواړي افغانستان خبر لاندې کړي پاکستان غواړي سالنګ نه پاتره امو پورې غواړي
پاکستان غواړي چې مرکزی آسیا هم تقریبا د برک سټیشن نه ځان ته دغه کې بل ورځ لوشډینګ ونه لري دا خو د پاکستان زړه غواړي کنه وای ګوړه ګوړه وای خوله به دې خوږی خو زه دا درته وایم چې پاکستان هغه موقعیت چې تاسو په نظر کې نیسئ ګوره پاکستان په څلور ځلې له هندوانو سره جنګېدلی دی او څلور ځلې خپل لانده پتلونونه هملته پرېښي دي او دوی راغلي دي تېنه دا اوس هم په کارګل کې تاسو د هند آرمي موزیم ته ورسئ چې په دوی باندې څه کړي دا خو ظرفیت خو لیکن موږ یې ملت ته احترام لرو موږ دغه یو اسلامي خطا ده په نړولو باندې خفه کېږو اقلا هغه اسټبلشمنت چې په دغه سیمه کې دغسې بدنامه لوبه کوي کله قاسم وژني او کله لدې څخه راغلل کېږي د دې خلک وړي په کشمیر کې وژني د دغه پنجابي بچی کشمیر کې د دې په نامه باندې دغه اسټبلشمنت د خپل حاکمیت د جواز لپاره دا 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 بحران زګولې د پدغه سیمه کې او سپدغه سیمه د بحران په نتیجه کې نن امریکا څه خبرې دلته په امریکا سره د استراتیژیک یا امنیتی تړون په اړه باندې او دوی ته د پوزي اډو د ورکولو پر سر باندې ولسمشر کرزی وایي چې مونږ اډي ورسره مانو په افغانستان کې معاشر دادې چې دلته باید د سولې ټینګښت تضمین وشي او نور جګړه نیوي اما دا خو دوه برخې لري یو کورنۍ جګړه ده یو د سیمه او گاونډي هوادونو مداخله ده دا څنګه سره تفکیک کیدی شي چې د کومه ضمانت باید امریکا وکړي دلته د کورنۍ جګړې چې لمنځ زی یو کنه د گاونډي هوادونو د مداخله مخه باید وشي دا کورنۍ جګړه د بیرونو د سیمه د هوادونو د مداخله زیږنده ده په دې امریکا هم خبره ده په دې زم خبره ده په دې روسیا هم خبره ده په دې سیمه هم خبره ده په دې پاکستان هم قناعت لري په دې ایران هم قناعت لري په دې باندې زما وستا یو شپین سی وس دلته ګړی چری او یا میږي چری هغه په دې قناعت لري عکس العمل په مقابل کې څو عکس العمل په کال کې اوس 300 میلیون ډالر پاکستان ته ورکول کیږي زه دا خبره ده تکوم بل نه غواړم چې موږ له نړیوالو ټولنې سره سره وابط غواړو چې پاکستان د خپل وګړو په مسیر کې ځای پر ځای باندې کینی راځه که د خلاصو وایي چې زمون غټې پڅې کې دي امریکا سره په امنیتی تړون کې دوی ته پوزي اډو په ورکول کې ګوره دا دنیا داسې نه ده انډواله سي د انزوا دنیا د سیمو ته شال ته پټ کینو امریکا ته کنزل وکړو روسیا ته کنزل وکړو انګلستان ته کنزل وکړو لري چې سره اړیکې ونه لرو او موږ ځان ته استقلالیت وایو او د بابا په زنګنه تور باندې یو ول قوي روابط له دنیا سره اما په کوم قیمت قوي روابط له دنیا سره په هغه قیمت باندې سیمه غټ خوندې په هغه قیمت سیسمه ګټه باندې اوس دا ګټه راځي چې تعریف کو دا ګټه bale دا ګټه او دا ګټه دی پاکستان دی زما څخه خپل جایز ګټه وغواړي او بالکل هغه ګټه چې دی پاکستان خلکو په فرهنګ کې جایز ګټه دی هغه چې دی پاکستان دی د مذهب په فرهنګ کې جایز ګټه دی پاکستان یو بسبات افغانستان غواړي چې د خاورې څخه دی خاورې باندې ګوښل شي زلزله څه ده خو دا زما اوستا وای نه دا د ځین خلکو پان باندې یو خوب ته چې پاکستان هغه څه ګټ افغانستان څخه یا په افغانستان کې وایي چې دوهم خبره ګوره زه درته وایم ته ما خو دوهم دا خبره ده چې پاکستان غواړي دلته د هند نه پوسخه جوړي زه دی یو ملت په توګه پاکستان ته دا تضمین ورکون چې خپل خاوره د هیڅ چا په واک نه ورکون چې د بل ګاونډي پرزیدنت استعمال کړي درېمه خبره ده غلا په اقتصادي منابعو کې دغه کې دی آزاد او سیال افغانستان سره د معاملې وکړي نه له یو غلام او یو دمبالرو افغانستان سره کوارد پاکستان واقعا دلته دغه وکړي له آزاد سیال په ځان متکی مستقر افغانستان سره د تعامل وکړي احیانا که وروسته په 2014 کال نه کله چې امریکایان دلته پوزي اډي ول ورسره لاسلیک شي دغه سیاست غوړه نکړي پاکستان بیا تضمین شتون لري چې امریکا به مخانیسي امریکا بله تاسو د موږ تاسو ملت باید د تزنه هله پرې دي امریکا باید موږ لپاره پاکستان هم راوګټي امریکا باید موږ ته مفتي ابسوله تیاری بلکې په کوم قیمت به امریکا ته امریکا ته موږ پاکستان یو اتمی هی واته د پاوس خواندې او دلته پټش لاس دی دا تش لاس ما او ستا لاس دی د کول زما ستا اراده غواړي امریکا هغه شرایط پر کوي امریکا هغه حالت راولي کوم حالت امریکا هغه وضعیت راولي تاته د کال 15 میلیارډ 8 میلیارډ او 1 میلیارډ ډالر درکړي امریکا د دې توان لري چې پاکستان له دغه نبي چې جګړې څخه فشار باندې وي دا د امریکا په واسه کې پرده موږ ته نه واره چې پاکستان د تروریزم هغه ځالې په ټاپه باندې وتړي تر وسه پوري چې افغانستان به ثبات کړی دا د امریکا په واسه پرده موږ امریکایان هم دا واره د دوه په قیمت bale د دوه په قیمت کې د پوزي اړي کدي په افغانستان کې اوسېږي دي هم دلته ګټې لري موږ د دې ګټې په هغه صورت کې تضمینولی شي د افغانستان د خلکو ملي ګټې یا په ستره کې دي اما پاکستان به امریکا به آماده وي چې د پاکستان ایران او نورو هیوادونو په مقابل کې دغسې یو پالیسي غوره کړي هغه څه چې تاسو ورته اشاره وکړه هغه څه چې هغه بالکل آماده ده د پیپلز پارټي حکومت په همدې کې آماده ده تاسو به نه منظور مې امریکا نه وو امریکا به آماده وي امریکا که آماده نه وي امریکا که مانه دغه عینکه غواړي ماته به یو ډالر راکړي
امریکا که دلته مفادات لري زما مفادات هم پیژني یو دغه مفادات ترمز به تز یو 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 دغه بیلانس برابرې د خپل ګټو زما د ګټو ترمز بیلانس ګني یو طرفه معاملې په دې دنیا کې نه چا کړې د هر څومره کمزوري قوم هر څومره ذلیل قوم هر څومره لفکول یو د قوم داس یو طرفه معاملې داس به بیلانس معاملې شي آقای سیدی چرا حکومت افغانستان یا رئیس جمهور کرزی میخواهد که امضای پیمان امنیتی با آمریکا را به درازا بکشاند هر روز چنه زدن باشه به گفته خودش دلیل در کجاست آیا میخواهد که حساسیت های منطقه و کشورهای همسایه را خوب بداند که اینا تا چه حد پیش رفته میتوانند یا خیر اون چرا که آقای کرزی به ارتباط قرارداد امنیتی با آمریکا مطرح کرده زد و نقیز بوده قبلا آقای کرزی مطرح کرده 4-5 ماه پیش که ما به ارتباط مردم افغانستان میخواهیم لوی جرگر میخواهیم اما در این روزهای آخر مسئله لوی جرگر را مطرح نمی کنه میگوید که باید اون چرا که ما از امریکا میخواهیم اونها را به ما شرایط برآورده شه که عبارت از امنیت عبارت از آسایش و ختم جنگ باشه ما هم اگر پیمان امنیتی با امریکا امضا میشه که باعث امنیت در افغانستان آسایش و جلوگیری از مداخله کشورهای مداخله‌گر به شمول ایران و پاکستان و کشورهای دیگه نمیشه همچون امنیتی هیچگاه به درد کسی نمیکنه بدون شک اما وقتی که ما یک آرامش را حاصل کنیم طبعا یک ملت قوی و نیرومند میشیم در واقع اما من ایتو پیشنهاد می ایتو است که با همه قرارداد امنیتی باید افغانستان تعریفی مشخصی از منافع افغانستان که در کجای از این قرارداد گنجانده میشه باید داشته باشه چی است منافع ما؟ امنیت، ختم جنگ، اقتصاد قوی و نیرومند، اردو و قوات‌های مسلح نیرومند، معادل طوری که جناب قانه صاحب گفتن، معادل با کشورهای همسایه، نه مزدور که ما، اردوی ما 50,000 یا 100,000 باشه و از اونها 700,000 باشه. ما در آینده دراز مدت هر روزی که ما رو امریکا یله کنه، باز دستای ما از پشت سر بسته بود، ای تو باید ما نباشیم. یعنی امریکا یک عمل باد و از طرف دیگه ما باید از منافع دوستای بین المللی که با اونا قرارداد می‌کنیم تعریف از منافع از اونا هم داشته باشیم اونا از ما چی میخوان اگر غلامی مزدوری نه اگر میخوان که من حیث یک پارتنر من حیث یک دوست من حیث یک کشور مستقل دوست امریکا باشه بسیار خوب است اما سیب چیزایی را که شما اشاره کردید که امریکا باید در پیمان امنیتی تمام این چیزها را خواسته های افغانستان یا شرایط به گفته رئیس جمهور کرزی بپذیرد اما آیا فکر کردین که باز امریکا را مقابلش چی خواهد خواست سکنین من میگم از دوستای مداخلگر و کمزور بله. که همسایه ها باشن ما با یک پارتنر قوی و نیرومند که امریکا باشه بهتر ضرورت داریم یعنی کمک و اقتصادی را که امریکا اما یک مشکل وجود داره پیشتر شما میشاره کردید که در سخنان رئیس جمهور کرزی اصارات زد و نقیز وجود داره چند قبل رئیس جمهور کرزی گفتند که به هیچ کشور به شمول امریکا اجازه نخواهد داد که خاک افغانستان به ضد کشور همسایه یا کشور دیگر استعمال کند اما یک بار دیگر گفت که شرایط ما را بپذیرین دلتان که در منطقه چی میکنه میفهمیم اهداف بزرگ ما آقای بختیار نمیخوام زیاد سر حرفای آقای کرزی تبصره کنم سگر آقای کرزی میگه که ما تا وقتی که پیمان استراتژیک با امریکا امضا نکردیم ایران ما را پول میداد حالا که امضا کردیم پول نمیده این گپای پشت از این گپا نگردیم بدون شک گپای آقای کرزی پیچ و خمی را داره نشیب و فرازی را داره و دقیق هم نیست صحبتهای جوگا وقتی اما اون چی که به ما مهم است میگم که امریکا چی میخواه امریکا بدون شک میخواه که تا گذشته پاکستان جندار میما بوده در این منطقه افغانستان باید به یک پارتنر قوی و نیرومند با در نظر داشت منافع امریکا منافع تجاوزکارانه نه منافع دراز مدت افغانستان در این منطقه تامین کرده بتانه افغانستانی نباشه که یک روز ما به دلار نمی کنیم سوای روز به سر چک مردشنام بده افغانستانی نباشه که پشت سر به زیر جد تا رو که اینا گفتن مثلا آب کنر اینا رو با پاکستان معامله کنه حداقل با کسی که دوستی میکنی آدم غم و اندوی خود با او شریک میکنه مشکلی خود با او شریک بن و امریکا هم به روزی مشکل باید به درد ما بخوره این آرزوهای ماست اگر ما ای تو امضا میکنیم که شما 5 پایگاه یا 10 پایگاه به افغانستان داشته باشید جنگ هم دوام کنه انتحار انفجار هم باشه کشتن و بستن هم باشه ما مردم زدن بشیم اقتصاد ما برهم و درهم شه چی یعنی چی حالا شما ببینین مردم افغانستان همی پایگاه رو به نوی میخوان از دو روز فاتر که آقای کرزی اعلان کرده که نو پایگاه نظامی رو مشخص کرده که تا اونوز امضا نشده در شهر و بازار قیمت خانه و اینا یک نوک
کمی تغییر کرده. مردم پیشتر بسیار وحشت زده بودن. یعنی معنای زیر داره که مردم حضوری آمریکایی‌ها رو به خاطر محو تروریسم می‌خواد. و از طرف دیگر شما می‌بینید که انتخابات پاکستان امکان ازی میره که نواز شریف قدرت برسه. و نواز شریف کسی است که اولین افتخارش این است که میگه من اردوی افغانستان از بین بردم. بنان ما با یک پارتنر قوی و زورمند در این منطقه ضرورت داریم تا وقتی که مردم ما، ملت ما، اردوی ما به سر پای خود استاد بشه. تشکر. خاله پولاد که چی هدف بدی وی چی امریکا سره امنیتی تړون لاسلیکی یی امریکا بدل ته پوزی اډی ولری او کوم شرایط د افغانستان حکومت افغانستان غوړی هغه ور سره ومني اما امریکا چې په سیمه کې هرڅ کوي بیا د آزاد وی فکر کوي چې بیا ګوندی وادونه په متسي آرام کین او په دومره فشارونو باندې بدوی بس نه وکړي دنه وړاندې فشارونو پر افغانستان را نه وړي زه غواړم چې یو څه دته کوم چې موږ ارتشات څه ده چې دلته مو یعنی د بهرنیو نظامی اړو ته موږ ځای ورکو زموږ په هواد کې ګوره سبات نشته دلته امن نه ده سوله نشته جګړه ده او موږ د اقتصادي پلوه په پسینه پراته یو او بل دا چې د سیمې هوادونه مستقیما د ټولو زموږ د بدبختۍ اصلي لامل دي دا دغه بل دا چې کچری وریکو یعنی زموږ ارتیا دې په بدل کې موږ څه شي د لاس ورکو د سیمې هوادونو دښمنی د اقتصادي سنځي برته جوړوي زموږ په کورنۍ چارو کې مداخله کوي یعنی دا هغه سنځي چې د اړډي مختزې کولای شي بنان دا ټول باید په انډول سره یعنی داسې مادلې جوړې شي چې دا څه چې موږ ورکوو د لاسه دغه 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 هغه د کمزوري نه راکې مادلې څنګه رامنځته کیدې شي یعنی دا په دې چې زموږ لکه څنګه چې دوستانو ول زموږ پاوز باید په خودريږي زموږ اقتصادي پرمختګ یعنی دا چې موږ د سیمه هیوادونو ته اړتیا ونه لرو یعنی دومره امکانات باید برابر شي زموږ د یعنی د بهرني د زموږ د ګوندې هیوادونو لسوهن د پاره یعنی دقیق دوی باید ځواب ووایي چې نور په افغانستان کې داخله د لسوهن موږ نور زغم نه لرو اما فکر کوي امریکا دومره امکانات برابرول شي د افغانستان لپاره چې د سیمه او ګوندې هیوادونو ته نور افغانستان اړتیا ونه لري اوس مارکیټ اقتصادي راکړوټ ټول ګوندې هیوادونو سره ګوره ګوره بل خبره ده بل خبره په دې کې ده چې موږ لکه څنګه چې دوی دلته موږ اړتیا لرو دومره دوی اړتیا لري نن زره توای چې کده پاکستان د پاره د افغانستان د لارې منځنۍ اسیا ته لار خلاص نشي او د منځنۍ اسیا انرژيټیک منابعونه دوی ګټه ونه خلی د پاکستان اقتصاد د سکوت سره مخ مخ د سبب د افغانستان او دوی ډیر په اقتصادي ستونز سره مخ وي نو یقین لرم چې دوی خو دوی داسې فکر کوي چې د روس د امریکایانو د وټلو د ناتو د وټلو نو روسه افغانستان بیرته مکتب پلاس راځي لکه څنګه چې روسانو وټل افغانستان کې مکتب زمينه مساعده شو چې دلته کورنۍ جګړه دوام ورکو او دلته افغانستان په سینه واچو او پاوز د منځوي سو زربناوي د منځوي سو یعنی دوی په دې پیږي چې کچېره دوی قوي پارتنر ولري او قوي دوست ولري دوی ته د لاسوهنې نور مداخله نشته دوی د یو د وسیلې په توګه د یو سرچینې په توګه افغانستان نشي استعمالول بنان هڅه کوي چې یعنی امریکایانو ته دا ډاډ ورکړي چې هغه څه چې په سیمه کې وړه زو کومه خو افغانستان نه وزه افغانستان ماته د میدان په توګه هغه چې د افغانستان حکومت وایي چې امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک او همدارنګه د دوی شتون په افغانستان کې باید د تضمین وکړي چې په افغانستان کې نور جګړه پایته ورسیږي کچیر دوی سره دا سنت لاسلیک شیدوی دلته اډی ځان ته اختیار کینه هډی ولري او جګړه واقعا په افغانستان کې پایته ورسیږي بیا دا تیر لاسکلان یو لاسکلان جګړه په افغانستان کې تر پختن لاندې نه چې امریکایانو قصدن غوښته چې دلته سول رامن سشي او لوی اهداف درلوده ګوره دا کوس موږ وایو چې نه وایو په سیمه کې دوی لوی اهداف لري د دې پر راغلي دي او د دې پر د ټوله په دې سیمه کې د لوب د دې پرونه ده پرون روسان ګرمه او بوته د افغانستان د لارټل بدبختانه چې موږ د یو لوی خطا د افغانانو وکړه چې موږ دوی تلاره ورنه کړ چې ګرمه او بوته وتلی وای او نن بعد پنجاب د موږ د ستونز عامل نه وای نن چې امریکایان راغلي دي موږ یعنی هڅه باید ونه کړي دي هی ودونو په اصلاح په ځای کې نه ولو هغه د اولين هغه د سنگر مخ شو یعنی لکه څنګه چې روسان پوړاندې افغانان سنگر کړل پنجابیان او نن بیا د امریکایانو پوړاندې افغانان سنگر کوي موږ خپل ملي ګټې لرو د یو هیواد په توګه باید پات شو د یو ملت په توګه باید پات شو او دلته موږ یعنی هغه څه چې لرو د یغې نه خپل باید استفاده وکړو اوس ګوره ته د اوبونه غټنه شخص ستا هغه د هر ډول د امکانات یعنی د پاکستان او یا د ایران د هغه د شرایط په وړاندې ته باید ټول کارونه وکړي پیغه صورت کې ته یو مستقل هیواد نه یې پیغه صورت کې ته نشې کولای چې پرمختګ وکړې په صورت کې د ملت په توګه تانه پریږدي دا په دې معنی نه ده چې امریکا دلته پاتې کیږي اډي ولې دی گاونډي او سیمه یو وادونه سره باید په جګړه کې وینو هغه جګړه چې نیابتي جګړه ده چې پاکستان سره ایران سره ګوره زه یو قابل ګټه کوم دلته افغانستان او بو غټلې ایران څخه دلته د افغانستان ماجر له پاکستان څخه خو غټي یم د افغانستان خاور له پاکستان څخه ګوره ګوره موږ پرونو هم پ
پرون هم همدغه افغانستان و خو اسلام پلاس کلوه د سل کیلومتر د ډیورنډ کرخه ته د دوی شپاړس تیرین شو راتلی د پرون هم موږ په سکټو ویشتو او دوی موږ ته ځواب نشو راکولی هغه اردو اوس لرې غوایم نه په هغه وخت کې دومره جاسوسان لرل ګوره پیغه صورت کې هغه ځای کې روسانو چې وکړه یو زموږ استخبارات په بشپړه توګه پاک کړل د نورو هغه د شبکو نه دا نن امریکایان کولای شي چې زموږ استخبارات پاک کړي او افغانستان د استخباراتو سره په ګډه کار وکړي ما فکر نه کوم چې هغه وخت کېدای شي چې امریکا پاکستان ته د یو دښمن په سترګه وګوري آیا امریکا به پاکستان ته کله هم د دښمن په سترګه وګوري یو شی وایم درته چې پاکستان نور د امریکا د لپاره هغه ستراتیژیک دوست نه دی لکه څنګه چې پخوا ولې په کال کې پیسې ورکي ګوره یو شی بلم درته وایم چې ګوره دوی د ښې اړیکې د معمر قدافي سره ټینګې کړې هلته تګوره تک شروع شو هلته پانګونې شروع شوې خو د معمر قدافي هغه د پایلې تاسو ولیدې څه شوې دغه ما فکر نه کوي چې هلته په لیبیا کې شخص باندې خبره وه تنها معمر القذافي و اما پاکستان کې شخص نه دی پاکستان کې اشخاص دي ګوره هلته نظام د منځل اړه تاسو پرون به د پریکړه لیدلې وي چې هغه د اورېدلې به په پاکستان کې دی یو شخص په لمنځه تلو سره به فکر کوي چې امریکا په لاره د پاکستان پاوز د پاکستان پاوز او آی اس آی چې د منځ لاړ شي نور هیڅ ډول مشکل نشته نه سی اسون کولای شي او نه بل څه کولای شي اما دومره سان د امریکا ته چې په پاکستان پاوز او آی اس آی لمنځه ویسي هیڅ نشته کچره کې پرون شوروي دوی د منځ وړای شو نن پاکستان یعنی کچره کې موږ په پوه درک موږ د منځ وړای شو موږ چې امکانات دوی راکی د پرون په افغانستان استخباراتو په تر اسلام اباد پورې تر کراچۍ پورې عملیات نه کول هر ډول څه چې وختل امغه کول ولې پرون استخبارات په یو لاس استخبارات وو او دی یو لاس استخبارات اما تاسو ته تفاوت شتون لري روسیا د افغانستان پاوز استخبارات ستاسو په وړاندې کچې ته رسولې وو امریکا به د افغانستان پاوز او استخبارات هغه کچې ته ورسې نو چې نه رسې په صورت کې موږ تر د نظامی تړون د څه د پاره چې څه د پاره ماته دښمنۍ ټول سیمه راته دښمن کوي او بل خونه مان د ماته زما د مکنج پښتنې نه کوم قانی صاحب که چیرې امریکا وغواړي چې د افغانستان پاوز استخبارات په هغه کچه باندې قوي کړي چې پولات صاحب ورته اشاره وکړه چې شورویانو قوي کړی و د پاکستان په مقابل کې که هغسې قوي پاوز استخبارات دلته رامنځته شي آیا د امریکا د شتون لپاره په افغانستان کې پوښتنه پیدا کیږي بیا زه فکر کوم چې هر هغه مؤسسه چې دلته ثبات راولي زه فکر کوم چې د امریکا په نه پم ده د پاکستان په نه پم ده او زبک په نه پم ده د افغانستان د ثبات لپاره مؤسسات د افغانستان د ثبات لپاره ادارې دا باید خپله باندې افغانان رامنځته کړي او نړۍ ورسره کومک وکړي او نړۍ داسې مرسته ورسره وکړي چې د هغې مرستې په نتیجه کې افغانان وکولی شي دا خپل ثبات د اوږدې مبودې لپاره د دغه سیمه ییز ثبات باندې بدل کړي زه فکر نه کوم چې د امریکا متحده ایالات به دلته پاکستان د ړنګولو پسې راخیستي یا به د افغانستان د ړنګولو پسې راخیستي یا چې د دې عمومي ستراتیژي دا ده چې سیمه سره وګنډي د سیمې اقتصادي تحرکات یو په بل باندې د باور په نتیجه کې ګړندي شي او بل اخره یو عمومي اعتماد یو داسې سیمه ییز اعتماد رامنځته شي چې هغه په یو ګډ سره نو په لاسو کلونو کې یو لاسو کلونو کې چې دغه اعتماد رامنځته نه شو او خبره نن د افغانستان او پاکستان جګړې ته ورسېده څه تضمین شتون لري چې روس سره به دغه اعتماد فضا رامنځته کړي دا لاسو کال دومره سندې دا لاسو کال فقط یو زمينه سازي به دی یو بل ستري لوبي لپاره زمينه سازي و دی هغه سیو دغه لپاره سي دي سیمه ییز ګډ سره لپاره او سي دغه وسوله تر سره سو تاسو څه فکر کوئ چې اسامه بن لادن په 2003 کال کې نشه وجل کړي په 2004 کال کې نشه وجل کړي په 2015 کال کې د دنیا استخبارات په دې نو خبر چې اسامه بن لادن له دغه تل د ابرتاباته په شپږم اوم کال کې نو ولی داسې یو دقیقه نه تا وته دوهم دی مې باندې او الته لمنځځي ولې داسې دقیق نتایج دقیقې چې په دغه وخت کې به حکومت راځي دا نه په دغه مای کې دغه انتخابات زه فکر کوم دا ټول د سیمې لپاره یو ګډ پروګرام دی او دا ګډ پروګرام د هغه چا په لاس باندې دقیقې چې هغه زور لري له دغه زور سره زموږ ښه معامله صالح معامله د خپلو خلکو په ګټه معامله راځي اوبه راځي اوبه دا د سیلاب دی دا یو په یو لویه ویاله کې اوبه راغلي دي که چیرته موږ دا ظرفیت ولرو چې دا اوبه سمې په پټیو دغه کړو او هلته یو فصل جوړ کړو او په دغه فصل کې د نورو خلکو ګټې او منافع وي موږ د یو پیاوړي ملت په توګه یو لوی اندېښنه چې خلکو سره د هغه دادې مخکې تاسو اشاره وکړه که چیرې امریکا او نور هیوادونه وایي چې موږ تاسو تړون کړی دی چې په کال کې 4.1 میلیارد ډالر د پاوز لپاره درکوو د دې تر څنګ اقتصادي مرستې یا نور تخنیکي مرستې د افغانستان حکومت سره خلکو سره کوو که چیرې دا پیسې په دې نوم باندې راشي دلته د څو کسانو ترمنځ حیف میل شي او په مقابل کې لاس کس افغانان شل کس افغانان هر وخت ایران وژني او د خاور د دفاع لپاره لکه قاسم غوندې الکان پکې وژل شي دلته ګټه څه وکړه د امریکا شتون دلته نو بالکل زړه ده تر د دې پیسې ته پوری له تر اوسه پوری خو ارڅ چې وتیل له دې پرسته زپ کار کوم چې له دغه مرستو سره
یا د نړۍ له ژمنو سره، یا د نړۍ له اعتماد او باور سره داسې تپلانه لوبه کول لکه د تیرو وختونو کې چې وسوسې غلاوې وې او دغه وې، دا بالکل د افغانستان د مرګي مفهوم لري. یعنې که له دې پرېسته موږ د نړۍ بله خبر ده چې فکر کوي قاری صاحب چې امریکا به له دنه پورته له افغانستان سره مرسته وکړي، خو دا د اقتصادي که چیرته موږ د راتلونکي لپاره د نړیوالې ټولنې باور او اعتماد د ګوډ ګورننس له لارې، د ښې حکومتدارۍ له لارې، د ښه انضباط له لارې، د ښو مؤسساتو له لارې، د ښو خدماتو له لارې جلب نه کړو، او د یو ملت او مملکت په توګه باندې دا خپل قالب ورته کښېنږدو چې وروره دا قالب کښې چې دا خواخوانه تویږي په غلبیل کښې نه اچوې، دا بل په یو ضرب کښې اچوې، ستا په ګټه دي او ستاسې قاري صاحب همدې خبرې ته په کتو سره اوس فکر کوئ چې هغه څه چې ولسمشر کرزی وایي چې امریکا دې موږ ته دا تضمین راکړي چې دغه کارونه چې موږ غواړو دا باید ترسره کړي، اوس د افغانستان خلکو ته به دغه تضمین څوک ورکړي؟ هغه حکومت چې دلته راځي بیا د دغو پیسو نه د افغانستان د آبادۍ لپاره، د افغانستان د اقتصادي پرمختیا لپاره کار کوي، نه د جبونو د ډکولو لپاره. دا تضمین به څوک ورکړي؟ دا باید د افغانستان ملت په خپله دا تضمین دغه کړي. راتلونکی انتخابات دغه زعامت باید په خپله افغانان دغسې ایجاد کړي، د خپلو مؤسساتو له وخت څخه چې د نړۍ اعتماد د خپل ملي ګټو پر بنیاد باندې ځان سره غونډ کړي، د خپلو ملي ګټو په بنیاد باندې. موږ باید دنیا ته نور دې ته معرفي نه کړو چې موږ په کچوب ته لاغلي یو. موږ باید دنیا ته داسې معرفي نه کړو چې موږ په کول پر سر ده، او صاحبه منه هلته چېرته ورلو هلته غلا کوو، جیب ډکوو، پروژه واخلو، صاحبه منه په دغه رقم یې دغه کوو. که په دغه شکل باندې موږ دنیا پېژني، نو په باور وکړو چې موږ د ملت حیا او عزت او ابرو دغه ټول له منځه ځي. دا په راتلونکو انتخاباتو کښې د دې دغه ده تر یو ځایه پورې یقینا دنیا زه په دې کښې ملامته بولم چې هغه جنګ سالاران چې د دوی لپاره استخباراتي ماموریتونه په سیمه کښې سرته رسول، هغه یې په دغه کرپشن کښې ځان سره ولړلو. اوس اعتماد شتون لري چې وروسته له دې نه به دنیا په دوی باندې سرمایه ګذاري وکړي؟ که دنیا بیا داسې سرمایه ګذاري وکړي، افغانستان به یو ځل بیا د دنیا لپاره په یو داسې ناصر زخم دغسي بیا به امریکا هم کنټرول نه سي کړي، او امریکا به ورسره وبایلي خپل ثبات ورسره. فکر نه کوئ چې د ناصر د مخنیوي لپاره خپله امریکا دلته شتون غواړي؟ نه، پوځي اډې غواړي د همدې لپاره چې دته ناصر نه شي. هغه چې په تا باندې څه راځي دا د دې تضمین به وکړي امریکا؟ که زه ناصر شم د ده د اډو په شتون کښې دغه اډې هم بیا غیر محفوظې دي. بیا دغه اډې چې دی دلته غواړي د دې حفاظت هم یې څوک یو ملت د دې حفاظت دغه توان په غاړه درلودلی شي، یو ملت د دغه حفاظت له لهودې څخه وتلی شي، اشخاص نه. د امریکا متحده ایالات نړیواله ټولنه باید د افغانستان د ملي ګټو سره د پارتنرشپ یو حالت جوړ کړي، افغاني مؤسسات راپورته کړي. زه ورته ګورم، تاسو وګورئ، پیارچیان یې جوړ کړي وو، پیارچیانو سره به والیان لکه د چپراسیانو په توګه هلته ورته ولاړ وو. که چېرته دوی داسې کړي وای چې مشکل په پی آر ټي کې و، که مشکل ستا په والي کې و؟ هم پی آر ټي کې و، هم زما په والي کې و. او مرکزي حکومت کښې فکر نه کوئ چې مشکل و؟ بالکل و، په دې کښې هېڅ شک نشته. مرکزي حکومت هم دا نه سوای کولی چې والي دا رقم والي دغه کښې چې هغه له افغاني غرور سره هلته کښېني او د پی آر ټي کرنل ځان ته فکر نه کوئ چې یوازې په غرور باندې حکومتداري نه کېږي؟ داسې والیان هم شته، هغوی په خپله دا وایي چې یو غریب یوې کونډې ښځې به خپله عریضه را وړل چې یو بوجۍ اوړه به یې غوښتل. ده به ویل چې زما په بودیجه کې د یو بوجۍ اوړو پیسې یا په ګودام کې یو بوجۍ اوړه نه وو چې ما ورکول، زه به مجبوره کېدم چې پی آر ټي ته ورشم مرسته واخلم دغې کونډې ته. په بودیجه کښې ګوره دغه غلطې دي، ګوره دا اصلا وایي خوله دغه ده ژبه لمده ده اله کمه وي. دا هر والي اوپراتیفي بودیجه درلوده، دغه هر والي امکانات درلودو، دغه هر والي اوړه درلودو، دغه هر والي خدمات عرضه کولی سوای، منتها صلاحیت یې نه درلوده، پاسد وو. راځئ روښانه کړئ، کوم والي دی چې خلک پوه شي چې دغه والي دی دوه لکه ډالر رشوت ته راځه؟ زه دا په څارنوالي کښې لودین صاحب ته، لودین صاحب سره دا ټیپ پروت ده، عزیز لودین سره دا ټیپ پروت ده. د ولایت نوم یې واخلئ، والي نوم یې خیر ده، بس هغه لودین صاحب ته ورسئ چې هغه ځکه دی دغه ده، او هغه یې څارنوالي ته وړي، او دا یو قضایي معامله. ډېرې دوسیې دي چې لودین صاحب ته تللي دي، تر اوسه پورې روښانه نه دی. بس په ما سوال تر دې پورې، یعنی که زموږ مرکزي حکومت که زموږ محلي حکومتداري له دغه فساده خلاص نه شي،
موږ له دنیا سره هغه پارتنرشپ نوز رامسته کولای شي دنیا حساب ور باندې وکړي او موږ په متداوی متوګه باندې ټول مسولیت به ته په خپل دلته حکومت او افغانان ته دي په افغان هیڅوک هم افغانان د مسولیت به زمان نشي پاک کولای هیڅوک د افغانستان حکومت به زمان نشي څه چې دی چانه معامله کوي ته به یو قوي معاملې دی یو قوي اړخ په توګه باندې ځان مترکه کله چې د معاملې دی قوي اړخ په توګه باندې د معاملې هغه ټول خصوصیات به در سره اغه ټول ارزښتونه به در سره اغه ټول اخلاص به در سره اغه ټول سیاسي مسالې کنه یو دا چې د قوي اړخ په توګه به ته امریکا سره معاملې کوي دا یو بحث چې ته امریکا نه ډیر امتیازات غواړي درسته ده دویمه خبره دا ده چې او دلته په قوي حکومت تضمین څوک غواړي چې هغه امکاناتونه بیا درسته استفاده وکړي خبره دا زما واستاکار دا د امریکا مدني ټولنه دا غستا په څنګ پوری دا د ګډلې مایک د دې کار ده او زمګ د جسارت کار دی او په ملي ګټو باندې باور کار دی که موږ په ملي ګټو باندې یو کبي باور ترلاسه کو او ملي ګټ تعریف کو او د ملي ګټو په شاو خو باندې یو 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 دایره راټوله کو زه یقین لرم چې دا ملت دې ارزښت لري چې یو کبي پارتنرشپ کې په دنیا سره دلته جوړ ډیر مننه کوم صحیح څه باسه جنبندی میکنو او می خوایم این ګونه جنبندی کنیم کې اگر افغانستان با امریکا پیمان امنیتی را به امضا برساند نو پایگاه نظامی به امریکا در افغانستان اجازه بدهد که ایجاد کنند پس از او کمک‌هایی که صورت می‌گیرد در بخش نظامی اقتصادی این همش مانند 10 سال حیف و میل شود پس فکر نمی‌کنید که افغانستان همه چیز باخته خواهد بود هم خاکش نقد خواهد شد مردم به خاطر دفاع از او کشته خواهد شد هم مهاجرش کارگرش از سوی کشور همسایه دیگر کشته خواهد شد و شاید که روسیه و چین هم مداخلات دیگر کنند آنگاه باست مردم افغانستان چی کنند؟ ببینین 11 سالی که از این حاکمیت تیر شده ما باید ملت افغانستان به یک ترازو و یک حاکمیت به یک ترازو نمانیم به خاطر اینکه این حاکمیت یک حاکمیت دوست یک حاکمیت در سطح جهان به رشوت اول شده به مواد مخدره اول شده این حکومت حکومت جنگ سالاراست حکومت مافیاست حکومت ناقضین حقوق بشر است یعنی کسانی زیادتر در رأس ادارات قرار دارند که شما دیدین چند سال پیش پارلمان خودش خود عفو کرد این جنایتکارایی که بود در پارلمان خودش عفو کرد خود عفو کرد من چی میگم ملت افغانستان طی 10 سال 11 سال که گذشت مرد و زنش خرد و بزرگش البته کسانی که وجدان بیدار دارند کسانی که در این سرنوشت از این وطن خود شریک میدانند اگر چپی هستن اگر راستی هستن اگر اخوانی هستن اگر بنیادگرا هستن اونا فهمیدن که این حاکمیت هر روز که از عمرش میگذره کشور به طرف نابودی و بدبختی میبره انتخابات پیش رو است اگر یک بار دیگر این ملت اشتباه گذشته را تکرار میکنه یک بار دیگر آگاه های سیاسی جامعه مدنی بالاخره اعضا و همه شخصیت ها یک بار دیگر اشتباه میکنن پشت قوم پشت زبان پشت پول میرن بس هم تو ملت نه لیاقت خدمت داره فرمولی رسیدن به قدرت در افغانستان تا اکنون چیست؟ پول است یا نه شایسته سالاری است؟ تا اکنون فرمولا تغییر کرده؟ ببینین بدون شک دادن پول قومگرایی زبانی تأثیر خود داشته ولی مردم امیدوار بودن چون وعده‌های داده شد حال تشتا از آب افتاده میفهمن که چقدر بلند منزل جور کردن چقدر پولا رو به دبی دزدی کردن برادرای زیرا چند مرتبه کابل بانک دزدی کردن چور کردن دیگه چی بگم ما برادر همین مردم همین حکومتی که از سی آی ای پول میگیره از ام آی 6 پول میگیره حکومتی که از ایران پول میگیره دیگه چی شرم داره که آدم بگه برن برد بیا جمله که تاسو نه اورئ یو جمله که زه دا وړم وایم چې ګوره نړیواله ټولنه کولی شي په افغانستان کې د افغانستان ملت لپاره زمينه مسايده کې ترڅو دغه نظام به خوباسي او د افغانستان یو استازي دولت تل ترمنځ شي دوی د کورونه ډیرو زینو کې کړي د فرزن خپ بلګې کوریا ده سویلي کوریا کې هم د فساد مسله ټول کتنګ چې نن دلته لري د جګړې نه ورسته هم د یو نظام راغلو خو دوی یو نظامی کو د تې د پاره یعنی ک خپل وکړه ولې نور نړیوال ور سره مرسته وکړه یو خه نظام را وسنن دغه د کوریا په اغسیمه کې یو اقتصادي قوت دی دلته هم داسې نه ده چې موږ ټول افغانان بي وجدان یو موږ ټول افغانان غلي داسې نه ده او دغه یو مافیایي ډله ده چې دلته رغل د کوریا ته ګوري اکثریت دوی د استخباراتو راړي کې لري د بارانه استخباراتو دوی اکثریت یعنی نغد پیسې د استخباراتو نه خلی ما ډېر خپ یاد دي چې کله چې امریکایان راغل وای چې لیکلي وسی چې موږ افغانستان ډېر اذان وښو د اشخاص نومونه هم لیکلو چاته څومره ورکړي چاته څومره ورکړي یعنی دغه هغه څوک دی کنړیواله ټونه معاملې کوي د افغان ملت سره دی وکی نه دا چې د امغه خرڅو یا څوک دی ایرانیانو کې ځان دی په امریکا یو لوی اشتباه امدا او چلته په شخص باندې سرمایه ګذاري وکړه دوی باید ملت باندې د نن دوی کولی شي چې په مدني ټولنه باندې سرمایه ګذاري وکړي چې مدني ټولنه د زمينه مسايده کې چې د افغان ملت کې د پاکو انسانانو ترمنځ اتحاد راولي او هغه ته حرکت ورکړي کړی شي چې دغه نظام جوړ شي ولی کچېره کې جوړ نشو
بیا دلته دوی هم په اړو کې به آرام ژوند ونی کې دوی د پرام د خطر ده بنا د دوی ګټه زموږ د کټس سره وصل خړلې ډیر مننه کوم تاسو ټول چې په دې باسکم ګډونو کړ کور مودان تاسو لیدونکو نام مننه کوم چې تر دې دمو زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان